ایمیس طرح خدا پاک تاسو ته ډېر طریقې درکړه او سیته تاسو ته د چوکی جند دغه چوکۍ د تلخانې څخه ارسلا چوکۍ نه چې کوم سیته په تار روان ده ته به د عربو شیخ غوندې اوږده چوغه غوندې او دا پنجاپای برځې له تاسو سره به مزوره کوي ته دغه پوزیشن چې روان دی سیته په تار روان ده دې ضلع چې څومره روډونه جوړېدي دا ټول د سیپې کیسه ده که پټی خان چې دی که دلته ده که کوهاټ چې ده که پېښور چې ده دا ټول د سیپې کیسه ده له پېښور نه تر ډی خان یو بله هایوی جوړوي په بل اوبه راځي دا یې سیپې کیسه ده نو ولې خلکو ته سترګې ور پټوي چې ما لنډي وي ته روډ وکړه ته لنډي وي ته روډ کې تا خپل پکې حال خو واخله ګردوشي په دوه خلکو ډوبې دي اته دا تراجي روډو نشته کوي دا دوه خپل منځ اختلاف دا نو له دغه اختلاف نه دو اوس یو راځي لار کې اوس په سبا تاسو ته به اشفاق خان دوه راځي چې اور خان دوه ما یقین دی ان شاء الله بایسته جلسه ده یعنی تصدیق اوس دا به روډ اعلان تر ته کوي چې مشتاق امین خان ویلا چې ګورم پارت مې روډ ور دا یاد اوس دا تا تقدیر فیصله شلیدا دا به تا ته کیږي دا سی پیک سره چې کوم ټوپیلونه دي دا به تا ځلې چې کیږي که چا زړه شي او که بدې